الله صاحب تلاري شه دبازي حسن رغاونه ساجي بغوندي دبازي حسن دبازي حسن رغاونه ساجي بغوندي واه چه ورته ودري په زه بغي ماز غوندي اوه دبازي حسن رغاونه ساجي بغوندي چه ورته ودري په زه بغي ماز غوندي بازي کولا ته په خیرن نظر قتل داشي لکه سړی چې بیا ودا سپه مانځه ودري ډېر ښه وکیل صاحب یو څو پکې نور داسې ولسي شعرونه وي چې داسې سوس ډالۍ دي کېږي نه دا خو بیا هغه زاړه خیر د زاړه دي وي نو ټول ژوند مې ما خلاصه زما شو څه به تاله درکم ټول ژوند مې ما خلاصه زما شو څه به تاله درکم مالت زهر زهر را خواږه به تاله درکم د جانان غم استانه زار خو غریبواله هم دی د جانان غم استانه زار خو غریبواله هم دی ورځ به زما د مزدورۍ شپه به تاله درکم چې ستا اختیار دی نو د زړه تیاره دي ښه زیاته کا چستا اختیار دینو د زړه تیاره دي خز یاته کا که زما واک شو د خپل کور ډیوه به تاله درکم دا خو کیدی نشي چې هره شمله ستا په سر شي دا خو کیدی نشي چې هره شمله ستا په سر شي که خپل ممبر راته پرېږدي حجره به تاله درکم سره د ډېرو تومتونو نه دین ماته پرېږده سره د وڅکو د الوا کاسه به تاله درکم سره د ډېرو تومتونو نه دین ماته پرېږده سره د وڅکو د الوا کاسه به تاله درکم د پلار پتلین کې یوې خور ورور ته جړل ویلې د پلار پتلین کې یوې خور ورور ته جړل ویلې په خیر پرون تندې کوه حصه به تاله درکم ډېر ښه د پلار پتلین کې یوې خور ورور ته جړل ویلې په خیر پرون تندې کوه حصه به تاله درکم زما د خولې نوړۍ زما د خولې نه مشو کوه نه به زه په آرام وخورم نه به تاله درکم زما د خولې نوړۍ زما د خولې نه مشو کوه نه به زه په آرام وخورم نه به تاله درکم او تاالله صاحب یو شعر پکې دی چې د معرفت د جام یو څاڅکی را ملنګه بابا د معرفت د جام یو ساز کې را ملنګ بابا په شکرانه کې د ځوانۍ نشه به تاله درکم ډېر ښه ډېر ښه وکیل صاحب دا خو ډېر په زړه پورې شعرونه ډېره مهرباني ده وکیل صاحب ډېر مشکور یو چې موږ ته وخت راکړو او د چای په کپ باندې دغه یو څو شعرونه موږ ته ډالۍ کړل